میل انفرټیلیټي باندې به خبره کوو. میل انفرټیلیټي په میل په انفرټیلیټي کې چې یو خبره تاسو ته زیات کلیري چې زیاتره دا مسله میل انفرټیلیټي به ورته دلته ورته یا بره لیکل شوې ده، خیر دی. په دې کې مین پرابلم د ویریکوسیلز یي ښه ویریکوسیل. په ویریکوسیلز کې څه کېږي که تاسو ته یاد وي نو یو خبره جسټ د ایکسپلینیټري پرپس دپاره به درته زه یو ډایګرام جوړ کړم. دا فار ایګزامپل چې تاسو ته دا خبره کلیري ما تاسو ته ویلي مو دا ټیسټس چې کومه دي دا ټیسټس دا په دې ابډامن کې جوړیږي ښه دا او دا بیا په انګواینل کینال باندې ډاون ورډ راځي ښه په انګواینل کینال او دا بیا په دې سکروټم کې څه دا دلته اوبلیکلی داسې پرتي. کله کله داسې کار وشي چې دا ټیسټس انډیسنډنټ پاتې شي ښه انډیسنډنټ پاتې شي. انډیسنډنټ ټیسټس دننه ټمپریچر های دی. دا الله تعالی بار ځکه پیدا کړي دي چې د دې د باډي د ټمپریچر نه د 2 نه واله د 2.5 ډیګري سنټیګریډ پورې ټمپریچر لو پکار دی. کله چې دا انډیسنډنټ پاتې شي نو د هیټ ټمپریچر د وجې نه کوم چې سپرمیټوګونیم دی زموږ سا یا سپرمیټوسایډس دی سپرمیټوګونیم یا سپرمیټوسایډس هغه څه شي ډیمیج شي. د دې نه هټ کر د دې ویریکوسیلز زموږ سم داسې سیستم وي چې په دې کې دا ویسلز چې کومه دي دا لارج ښه دا به زه لږ کولاو جوړ کړم. دا ویسلز دا چې کله لارج یا کولاوي دا دې کنډیشن ته موږ ویریکوسیلز وو نو کوم دې ته بلډ ډېر زیات سیوا راځي. څه شی راځي؟ بلډ. او دا خبر ما تاسو ته په هومیوسټاسیس کې کلیر کړې وه چې بلډ کوم ځای ته هم سیوا ځي نو دا ځان څه کوي دا هیټ ټرانسفر کوي. کله چې دلته هیټ ټرانسفر کوي نو د دې زیات هیټ د وجې نه د دې زیات هیټ د وجې نه د دې سپرم کوم سپرم چې دلته جوړیږي دا سپرم به زه لږ سټایلیش جوړ کړم ځکه چې دا د دې سپرم په شیپ یا د دې په نمبرینګ کې څه راځي د دې په نمبرینګ کې چینجز راځي د څه وجې نه د دې زیات هیټ د وجې نه. نو دا زمونږ څخه که تاسو هسې هم د یو نارمل کس دغه وګورئ سپرم کاونټ وګورئ نو په هغې کې 30% چې کومه دي په نارمل کس خبره کوم ښه چې چاته مسله نه وي د هغو په سپرم کې مسله وي یا د دې سپرم دا هیډ څه دا غټي هایډروسیپلس یا مایکروسیپلس یا وړوکی یا په دې سپرم پسې 2 سرونه جوړ شوي یا د دې لکۍ صحیح جوړه شوي یا پکې بله څه مسله وي ښه 30% چې کوم دا آلریډي اب نارملي د نارمل کس خبره کومه نو چې کله پکې دا مسله وي نو بیا به زمونږ سه په هغې کې دا کاونټ لږ لیټل بیټ سیوا کېږي. نو چې یو تاسو ته دا خبره کلیري چې د دې د وجې نه انفرټیلیټي په میل کې کاس کېدلی شي. دویم د سپرم کاونټ ښه ما تاسو ته وویل چې د 20 نه د 120 میلیون پورې پر ایمل دا سپرم ما تاسو ته ویلو چې ځینې د 50 نه واله د 150 میلیون پر ایمل پورې دا اخلي ځینې د 60 نه د 160 پورې اخلي. ډفرنټ آترس ډفرنټ ویلیوز لیکلي دي ستاسو په بک کې بیا 20 میلیون ورکړي ښه د 20 نه واله د 120 میلیون پر ایمل پورې سپرم پکاري. کله کله د دې سپرم نمبر زموږ څه کم شي اولیګوسپرمیا ورته موږ اولیګوسپرمیا نو دا اولیګوسپرمیا هم د انفرټیلیټي یو کاس کېدلی شي یا کمپلیټلی د دې سره سپرم نه جوړیږي بیا ورته موږ ایزوسپرمیا وو نو ایزوسپرمیا هم په میل کې د انفرټیلیټي یو کاس کېدلی شي. د دې نه هټ کر که تاسو ته یاد نو دلته موږ د دې نه یو ډکټ ایستلی و واس افرینشیا په ذریعه بیا واس بیا دغه موږ جوړ کړی و اپیډیډیمس بیا واس ډفرنس په ذریعه باندې دلته موږ دا راوستي وو فار ایګزامپل دا پینس ده د پینس ته دا موږ انټر کړي وو داسې ښه دا جسټ یو ایکسپلینیټري پرپس لپاره ډایګرام دی. اوس که چېرته دا کوم چې زمونږ ساده ډکټ دی او دا سپرم ترانسپورټ کوي دا او دا په دې کې مسله ده یا بلاک دی یا په دې اپیډیډیمس کې مسله ده او یا دا فینس چې کومه دی ټو شارټ دی ډېر زیات نو دا هم زمونږ سره د انفرټیلیټي یو کاس کېدلی شي ښه په میل کې څه کېدلی شي د انفرټیلیټي یو کاس کېدلی شي. د دې نه هټ کر که تاسو په دغه کې وګورئ په میل کې نو د دې نه هټ کر اوټونامیک نروس سیسټم یا د دې سپاینل کارډ کټ شي یا بله مسله وشي او اریکشن نه کېږي ښه اریکشن نه کېږي نو دا اریکشن چې کومه دی دا یو کاس کېدلی شي. د دې نه هټ کر د دې میل د په ماشوموالي کې د دې کې یو کنجنټل اوټوسومل ریسیسیو ډس آرډر دی د
هغې د وجې نه هغې ته موږ سیسټیک فایبروسس وایو. څه ورته وایو؟ سیسټیک فایبروسس ورته وایو. په دې سیسټیک فایبروسس کې په دې ماشومانو کې یوزولي تقریبا دا په 7 ایرز اف ایج کې دې ماشومانو کې ډایګنوز کیږي. ریسپایریټري ټیک انفیکشن ورته ډېر زیات شیوا کیږي، یا د دوی په دې پنکریاس کې یا په کوم ځای کې هم چې میوکس خارجیږي هلته دې ودوي. په 7 نمبر کروموسومز باندې د دې دپاره جین دی هغه ډیفیکټ دي. نو دې کسانو کې په میل کې د انفرټیلیټي یو کاس چې کومه دی دا سیسټیک فایبروسس هم دی. جسټ دومره یاد ساتئ چې دا اوټوسومل ریسیسیو ډیس آرډر دی. صحیح ده. د دې نه هټ کر که تاسو د ده په موډ باندې د ده په برین کې چې کومه دي د ده په برین کې یا په هایپوتلمس کې لیوټینایزینګ هارمون او اف اس ایچ فولیکل سټیمولیټینګ هارمونز خارجیږي. که چېرته د دې په دې ریلیز کې مسله راشي نو بیا به دا کس چې کوم دا به څه دا به انفرټایلي. زیاتره خلک چې کومه دی د میس یوز اف سیکجوال ریپروډکټیو آرګن میس یوز ډېر زیات وکړي هغه هم زموږ سره یو کاز د انفرټیلیټي جوړېدلی شي. ښه ستاسو په بک کې چې کوم دي مومنټ اف د سپرم ورکلی چې دا موټایل په کار دی، د دې نه هټ کر په دې کې شیپ اف د سپرم ورکلی دی، کاونټ اف د سپرم یې ورکلی دی، او د دې نه هټ کر په دې کې سیسټیک فایبروسس دا ورکلی دی. صحیح ده. نور خبرې پکې نه دي ورکلي. د دې نه هټ کر هم د دې ډېر زیات ریزنز کیدلی شي د انفرټیلیټي اف د میل، خو ضرورت د هغې نشته. ستاسو په بک کې چې کومې خبرې شامل دي هغه دغومره دي او دغومره کافي دي. ښه